پبونیر کی دا گوکن پلواڑی شابیک پا مقام مانی بدقسمت پیک اپ ڈاٹسن تا حادثہ را پیخ شوی دا گاڑے دا کمرو غرزی دلے دے چی پا نتیجہ کی سلور تنان وپات شوی دی او سلور تنان جوبل شوی دی پا وپات شوی تنانو کی خیال گل بہرمن سے زرین شامل دی چی دا ٹولو تعلق دا پلواڑی سر دے دا جوبل تنانو تعلق ہم دا پلواڑی سر دے چی پا حاغے کی سمیل خان، لاجبر خان او یونس شامل دی پا زخمیانو کی یو معشوم پی خور تا دا وڑلو پا وقت پا لارا کی پا حق رسیدلے دی دا واقعی اطلاع ملاوی دو سرا مقامی خلق دا جے آئی یو ڈگر صدر نیاز محمد پا مشرعی کی پا امدادی کار کی برخا اغیستی دا او ریسکیو ڈبل ون ڈبل ٹو زخمیان او لاشونا ڈگر ہسپتال تا رسولی منگرالو فلواڑی تا کم واقعا چې شوی دی دلته اکسیډنټ شوی دی دا گاڑی رخت دی انتہائی د غم او درد نه ډکه واقعا ده په دې کې یو د غوفات شوی دی سید زرین نومې دی د ګړی زمونږ د کلی دی او یو پکې د پلوړی دوه کسان د پلوړی وفات شوی دی او د دې نه علاوه ډرایور چې کم دی زخمی دی دوی تله شابیک ته او زمونږ روډ دا کم روډ چې دی انتہائی خراب دی کچا روډ دی اول دا ډاټسن پیل شوی دی او تل ډېر لرې ځای نه خطر غورځېدل دی نو انتہائی دا افسوس انتہائی دا غم نہ ڈک واقعہ دا پدی موقع سیاسی خلقو کی دا گنو پارٹو مشرانو پا ہسپتال کی زخمیانو تا ورغلی دی او دا غمزدہ خاندانونو سرے دا ہمدردی اظہار کرے دی دا کیمرامین امیر غنی سرا سلطان بنیری بنیر نیوز ڈگر بنیر